د جومات ملا امام او ګناهګار ځوان د یو کس د سترګو لیدلی حال دی وایي اعلان وشو چې پلانکی د پلانکي زوی وفات شوی پر دومره بجو یې جنازه ده. شیخ وایي زه مسجد ته ورغلم، دوه درې ځوانان راغلل، ما پوښتنه ځینې وکړه دا مړی مو څه کیږي؟ یو ځوان وویل د تره زوی نه دی. مونږ په تمه وو چې څوک به راشي او مړي ته به غسل ورکړي، خو څوک معلوم نه شول. ځوانانو زما څخه غوښتنه وکړه چې د الله تعالی په خاطر دغه ورور ته غسل ورکړه. شیخ وایي د الله لپاره ولاړ شوم تر څو غسل ورکړم. مړي ته چې ودرېدم تقریبا د 18 کلونو و، ډېر ښکلی ځوان و، ښکلي ویښتان یې و. خیر د مړي غسل مې پیل کړ. د غسل په جریان کې له مړي څخه یو داسې بدبویي شروع شوه چې په ټوله غسل خانه کې د بدبویي له وجې طاقت نه کېده. د غسل خانې دروازې او کړکۍ مې خلاصې کړې، خو بیا هم د اوسېدو طاقت نه و. شیخ زیاته کړه او ویې ویل بالاخره له غسل خانې څخه راووتم. ځوانانو ته مې وویل تاسو غسل ورکړئ او د کفن کولو په وخت کې به زه مرسته در سره وکړم. ما ورته وویل داسې بدبویي ده چې ما په ټول عمر کې داسې بدبویي نه ده حس کړې. ځوانانو مړي ته غسل ورکړ او په تدفین کې ما مرسته ورسره وکړه. جنازه تیاره شوه او د حدیرې په لور مو روانه کړه، خو په ټوله ساحه کې د بدبویي له امله طاقت نه کېده. د جنازې د لمانځه صفونه برابر شول. جنازې ته یې له څو محدودو کسانو پرته نور څوک نه و حاضر شوي. د جنازې د لمانځه په وخت کې هم د بدبویي له وجې سخت په تکلیف وم. ما ته معلومه شوه چې دا آثار او نښې د بدې خاتمې او خطرناک انجام دي. شیخ وایي کله چې مو مړی ښخ کړ له ځوان څخه مې وپوښتل دې کس په ژوندانه څه کار کولو؟ ځوان په ډېر غمجن حالات کې راته وویل الله تعالی دې پر ده کس خپل خاص رحم وکړي. په ډېر خطرناک حالات کې مړ شو، هغه داسې چې لمونځ یې نه کوو. د بد عملي وروسته په همداسې ناپاک بدن کې مړ شو. داسې مړ شو چې بل شوی سګرټ یې په لاس کې و او د موسیقي ګوشکۍ یې په غوږ کې وې. کله چې الله تعالی له چا څخه ناراضه شي نو مال، دولت، کور او داسې نور هیڅ هم ترې نه اخلي، بلکې له هغه څخه د سجدې کولو توفیق اخلي. نفس د ګناهونو او خواهشاتو غوښتنه لري او زړه د توبې کولو ارمان لري، خو ناڅاپه د دې دواړو په منځ کې مرګ راځي.